نوراليه گه جلسه کې هو ډېر خلک کې غلو بندوباست په ایتن څه ترتیب کوو چې چا روش یې خوب څه ترتیب بیا غلو د شپږی ځون غوندې کسان به دس بارہ بردی کوو ګره چې چا غل رتی تر ته شپر به د نسې به بیوري بری به ول الوان دي چیارې ته د دی بیا روشي چې په دی باندې زه هغه خره سپي وخاندم یہ تیاں ہیں جو بچائے تو سے غل میں جیسا بگول اس بو دس دن ایمو کونی تا شاپار نسائے ایمو غل بو تریائے ولو بو چار تا کاؤں